شراغلاس پروانه المرما خامل نجيبې سره اوس هم چې مونږه بلکمه موجوده اغه باندې خبره کو اغه د ژوند د ټولو نه خایسته خایسته رښتونه یو د اوغه د خزي او د میړه رښتا یا تعلق په دې باره کې مونږ نن موجوده را چې د خزي او د خاون یو بل باندې څه حقوق دي څنګه کولای شو چې دا غي ته پام وکړو څنګه په دې باندې خبرې کوو خو غواړم چې دا ویډیو کلیپ تاسو وګورئ لږ معلومات واخلی او بیا راځو خپل مل مسر په دې خبرې کوو په اسلام کې واده هغه تحفه ده چې د نارینه لپاره د روحي او دماغي تسکین د هوسای او آرام سبب ګڼل کیږي خو واده هغه واده ده چې دواړه خاوند او میرمن یو د بل په وړاندې لږ غم څخه کار واخلي دواړه یو د بل خبره په غور سره واوري او په ډیر نرمه او پسته لهجه یو د بل خبرې ته ځواب ووایي قرآن عظیم شان او همدارنګ ستر پیغمبر رسول صلی الله علیه وسلم د خاوند او میرمن ترمنځ د دغه همیشنۍ او ژور تعلق په اړه ډیر څه ویلي او دغه تعلق یې یو مثالی تعلق بللی د خاوند او میرمنې مینه محبت راکړه ورکړه یو له بله عزت او اخلاص خوشحاله او سوکاله کورنۍ بنسټ جوړوي چې له غوره کورنیو نه ښه او غوره ټولنه جوړیږي نو د غوره او ښې کورنۍ او ټولنې جوړولو لپاره الله پاک د ښځې او خاوند لپاره یو پر بل ځینې حقوق ایښي رسول الله صلی الله علیه وسلم وویلې د نارینه لپاره تر ټولو قیمتي سرمایه صادقه او وفاداره میرمن ده کله چې خاوند د هغې مخ ته ګوري خوشحالي او سکون محسوسوي کله چې ورته د څه کولو امر کوي اطاعت یې کوي او کله چې خاوند له کوره لرې وي دا د نوموړي په غیاب کې وفاداره او امانتداره ناسته وي له دواړو خواوو حقوقو پر ځای کول او احترام د یو ښه ژوند بیلګه ده ډیرخه ویډیو کلیپ تاسو ولید او په فیسبوک کې هم مونږ ته ډیر ملګرو کمنټونه پریخي دي شوکت فیاض شنواری وای سلام نجيبه جان زه شوکت فیاض يم پیښور نه ماخام درته غوړم ډیره زیاته مننه او د نول مرګور چې کوم پښتنې کړې دي هغه به جواب کوم خو اول غواړم چې په دې موضوع ما سره کوم ملما دلته ناشته چې مونږ سره خبرې کوو مشتبه جان شراغلا سره وای سلام تقدیم میکنم خدمت شما خدمت بیننده عزیز و همکاران عزیز مو که پشتانه کار میکنم ډیر زته مننه چې زموږ خبرونه ته راغلی ګرانه اول خو زه غواړم چې د فیسبوک یا د ایمیل خواته ولاړ شم یو پښتنه زه غواړم چې لګه په لنډو کې راته تشریح کړي چې دا د خزي او د میړه یو بل سره حقوق یا یو بل حقوق څنګه دی دا که لګ راته تشریح کړي بسم الله الرحمن الرحیم حقوق خانم بالای شوهر و از شوهر بالای خانم یا حقوق واجبه دارند بالای دیگه خود که شوهر بالای خانم خود حق داره که هر آن کاری که میکنه که با خلاف شریعت نباشه و مثلا میتونه که بر خانم خود در رابطه با زندگی مسالمت آمیز زندگی بدون جار جنجال و زندگی بسیار خوب رو برای فرهم بکنه برای خانم خود میتونه که نفقه آماده بکنه یعنی از جار جنجال های زندگی پرهیز بکنه این حقوق خانم از بالای شوهر و باز مفصل در اخیر کلش تشریح میکنیم ولی فقط کوتاه در بارش معلومات برتان دادم و از خانم همچنان حقوق داره شوهر همچنان بالای خانم خود حقوق داره که عبارت از تمکین میباشه و سوء استفاده از چی نمیباشه از این سرمایه و دارایی شوهر که میباشه از این سوء استفاده نمیکنه و غیره ډیرخه او زما امدی سر د المر ماخان فیسبوک خواته او پښتون غواړم چې جواب کو همت جان وای سلامونه نجيبه جان همت جان ایم له خو څخه ډیره زیاته مننه او کمنټ دا کړی چې مننه مې پښتنه دارا چې د خزي مهم حقوق کم دي چې ډیر مهم دي او کولای شي چې جواب راکړي خب در مجموع حقوق خود تمامش بسیار مهم است و فکر میکنم که نفقه در حق اول قرار داره در صده اول قرار داره وقتی که انسان یک شوهر و یک خانم و یک مرد که با هم عقد نکاح بسته میکنن نمی زمانی که عقد نکاح صورت میگیره یا محرم میشن و نفقه بالای شوهر لازم میشه که نفقه عبارت از آماده کردن مسکن است لباس است و غذا است و تداوی که به مقدار عاید که شوهر داره میتونه که تداوی خانم خودم بکنه یه جمله نفقه میره خب
صحیح ده. او بل پختنه هم ده او دا پختنه چا کړی ده؟ ښه، دا هم فیروز خان ارمان کړی. سلامونه هيله چې تاسو روغ جوړه سي. د جلال آباد څخه موږ ته کمین پرې کې یو میرمنې ته څه پکا دي چې خپل خاوند یې ترې خوشاله وي او هیڅ کله ته خفه نشي؟ خو درخه ډېر سخت کار دی په خدای والا. په دې دنیا کې او په خاص په افغانستان کې یو انسان خوشاله ساتل ډېر سخت کار دی. خو بیا درخه مول اخلاق یکی از مهمترین ارکان زندگی است. وقتی که بهترین اخلاق ما داشته باشیم، خانم از شوهر و شوهر از خانم بسیار راضی می باشه. مگر ما اخلاق ما چی است؟ اخلاق ما این است که همیشه د پشت دیگه کسا میگردیم و خپل ځان په خپل نه اصلاح کو. خب اول باید طرف خود ببینیم که ما در کدام در جمله کدام مردم هستیم. صحیح. آیا از جمله افراد است که اخلاق نیک داریم و یا از جمله افراد هستیم که اخلاق زشت داریم؟ در این قسمتی که برادر مسوال کرده بودن، ایجا از اخلاق نیک و حسنه و روابط مسالمت آمیز که باشه یا زندگی بسیار خوب را میتونه که به پیش ببره. بسیار علی، دمه.